اسلامي نړۍ قرون یو سوان لري. رسول الله فرمایي چې ما د امت په داسې دلیل باندې پریښی دی چې لیلها که نهارها، د دې امت شپه داسې ده لکه ورځ. د الله جل جلاله سره د تعلق برابرولو لاره اتباع د انبیاو ده، او د انبیاو سلسله الله رب العالمین په خاتم النبیین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پای ته ورسوله. ځکه کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینې منورې ته ننوځي داخلیږي، اولنی پیغام یې دایي چې افش السلام، سلامتیا، امن او سوکالی عامه کوي. که د اسلام په دایره کې راشو، لکه څرنګه چې ما یا ولوستلو په دې کې الله رب العالمین فرمایي چې ای پیغمبره، موږ تاله د هغه ځوانانو قصه در اورو چې هغوی د اصحاب کهف په نوم باندې یادېدل. الله جل جلاله په ډېرو واضحو الفاظو کې د نورو حرامو شیانو چې انسان او د انساني ټولنې لپاره په زیان وي، دا چې څرنګه د ټولنې په زیان دي، او الله پاک د هغې د حراموالي په اړه باندې قاطع حکم کړی دی. الله د ځینو بندګانو صفات کړي دي، زما خصوصي بندګان یو په دې کې هغه بندګان دي چې هغه اسراف نه کوي. والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما. زما ښکلي خصوصي بندگان هغه دي چې کله دې مال لګی نو دې اسراف نه کوي. دې د خاورې نه پیدا کړی دی، دویم دا دی چې دې د نقشې نه پیدا کړی دی. نو علما کرام هغوی داسې وضاحت کوي چې کومو آیتونو کې د انسان د پیدایش عادي وروستي انسانان د آدم علیه السلام اولاده، الله رب العزت دوی ته فرمایلي دي چې تاسو به د خاورې نه پیدا کړی سئ. د دې هدف دا دی چې د سود د اخیستو په مقابل کې رب العالمین مالدار مسلمان باندې زکات فرض کړی دی، په دې خاطر چې دا مظلوم مسلمان، فقیر مسلمان چرته بلته احتیاج نشي، د احتیاج د لرې کولو په وجه باندې رب العالمین زکات حکم لازمي کړی دی. اسلام دې ته اجازت ورکړی، کله چې یوه جلۍ چاته ودیږي باید چې دا لک وګوري، او کله چې یو لک واده کوي باید د جلۍ کور والا او د جلۍ باید لیدلی وي. د شرق ګلوبل ټلویزیون او شرق راډیو ډیرو درنو او زړه ته رانږدې لیدونکو او اوریدونکو، او د اسلامي سمپوزیم د خپرونې درنو مینهوالو په سلامونو او نیکو هیلو مو زه حامد احمدي هرکلی کوم. درنو لیدونکو، په نننۍ خپرونه کې مو موضوع کورني اصولو ته ځانګړې کړې ده. یا د موضوع په تړاو به زموږ د پوښتنو ځوابونه قدرمن شیخ صاحب ضیاء الله حکیمي راکوي. مخکې له دې چې پوښتنو ته ورشو، شیخ صاحب ښه راغلی خپرونه ته. الله مو سرفراز موفق ولره جناب احمدي صاحب تاسو ته او ستاسو د طریق نه ټولو لیدونکو اوریدونکو ته سلامونه، احترامات او نیکی هیلې وړاندې کوم. مننه، ډیره زیاته مننه. شیخ صاحب، په سر کې کرا شو دې ته چې د اسلام مبارک دین د یوې اسلامي ټولنې او کورنۍ لپاره څه ډول اصول ټاکلي دي تر څو په هغې اصولو سره مخ ته لاړ شي او هغه ستونزې چې په نورو ټولنو کې دي او کورنیو کې دي دوی ته نه نجات ومومي. الحمدلله الذي هدا وکفا وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. ډیر قدرمن احمدي صاحب او ټولو لیدونکو اوریدونکو، هغه موضوع چې په تړاو یې پوښتنه وشوه ډیره یو ښایسته په زړه پورې موضوع ده، او د اسلام مبارک دین په دې باره کې هم ډیر واضح او روښانه هدایت موږ ته راکړی دی. د کورنۍ ژوند اصولو هدایاتو کې چې کورنۍ ژوند جوړیږي د ښځې او د خاوند نه، دغه د دواړو یو ځای کېدل په نیکۍ صحیح شرعي سره، دا د ټولنې لومړی اساس دی او د ټولنې لومړی خښته ده کورنۍ. دلته څه هدایت نارینو ته شوي، څه ښځینو ته شوي، دا کورنۍ هدایت چې دواړه جانبه عملي کړي او پوره کړي، نو د دې نه معاشره جوړیږي. هر کور، هر کورنۍ چې په همدغه هدایت باندې په مخ لاړ شي، یو سالمه ټولنه جوړیږي. دغه هدایت عبارت د دې نه دی چې ځینې کارونه نارینو ته سپارل شوي دي او ځینې کارونه زنانو یا ښځینو ته سپارل شوي. الله رب العالمین جل جلاله د ښځینه او ضرورت په نارینه او د نارینه په ښځینه باندې پوره کړی دی، او یو بل ته محتاج کړی دی، هر یو بل ته محتاج دی. نارینه په غیر د ښځینه نه کمال ته نه رسي، او ښځینه په غیر د نارینه نه کمال ته نه رسي. نارینه ته مطبوع ویل کیږي او ښځینه ته تابع ویل کیږي.
د تابع او د مطبوع دا اصل کې د ژوند د جوړولو لمړی اساس دی. کارونه د خزی دی او څه کارونه د نارینه دی. نارینه مکلف دی چې هغه نفقه پیدا کی. نارینه مکلف دی چې د حلال لارو نه دومره مال پیدا کی چې د کور ورځنی اړتیا ته ځواب وي، لکه جامه، نفقه، سکنا، د خزی د پاره ژوند برابرول. دا د نارینه دی. خزینه باندې دا ده چې د کور انتظام وساتي، لکه پخلی کول، زیات صفا کول، ماشوم صفا کول، ترکاری برابرول، ډوډۍ برابرول، دا په خزینو باندې دی. د کور په داخل کې چارې سپارل شوي دي ښځې ته، او د سارا چارې سپارل شوي نارینه ته. د سارا کارونه نارینه کوي، ځکه الله رب العالمین نارینه ته واک او قدرت ورکړی دی، قوت او بدني قوت یې ورکړی، او مستور نه دی. او خزینه یې مستوره ګرځولې په کور کې، چې دا د خپل خاوند یو امانت دی او دی به په ستر کې وي. نو دی ته اسلام ډېر لوی عزت او امتیاز ورکړی. دغه په کور کې د زنانه کېناستل او چې د ده ټولې اړتیاوې د ده نارینه پوره کوي، دا ښځې دپاره یو شرافت دی، عزت دی، عفت دی. د ده عفت هم ساتل شوی، د ده عزت هم ساتل شوی. د ده ټولو اړتیاوو پوره کولو باندې نارینه مکلف دی. زمونږ د اصولو کتابونه لیکي د ښځې په تعریف کې، د سړي په تعریف کې، د ښځې په تعریف کې بیل بیل الفاظ راوړي. کونها مستفرشة آتية بالولد، مستفرشة للرجل، مدبرة لحوائج البيت، او كونه اماما نبيا شاهدا قاضيا حاكما. هذا سړي صفات په فطري لحاظ سړي کې ځینې خصوصیت دي چې ښځې کې نشي راتلی، او ځینې په ښځو کې فطري دي چې هغه سړي کې نشي راتلی. دا غیر اختیاري دي. د سړي مثلا ږیره په مخ راځي، دا فطري خاصیت دی، د ښځې نه راځي، دا فطري خاصیت دی. سړی چې دی حیض و نفاس نه پاک دی، د ښځې حیض و نفاس راځي، نو د هغې په حق کې خپل احکام دي، د په حق کې خپل احکام دي. دغه ژوند آداب و اصولو کې داخل دي چې نارینه به د هغې اړتیاوې پوره کوي، او ښځینه به د نارینه په اړتیاو پرف کولو کې خدمت کوي. دواړه به خپل کار سرته رسوي، نو کورنۍ نظام به برابري او جوړي. او نارینه په ځینې وخت هغه د غوسې یا د زنانه یو کار خراب وشي یا په کارونو کې تی کوتاهي وشي، دلته اسلام هدایت کړی نارینه ته چې وعاشروهن بالمعروف، دوی سره معروفه معاشره وکړي. او خيارکم خيارکم لنسائکم، پیغمبر علیه السلام ته دا سپارښتنه ده کړې چې بیا هم نارینه ته حکم دی چې خپلو ښځینه سره هغه ډېر ښه اخلاق وکړي. هغه که بیبي وي، که مور وي، که انګور وي، که لور وي، که هر څوک وي. دا چون ضعیفه طبقه ده، عاجزه طبقه ده، نارینه قوي طبقه ده. نو هغې ته حکم شوی چې دوی سره په اصولو د ژوند کې، آدابو د ژوند کې، د ښه اخلاقو او نرمۍ نه کار والي، کنځلي ونه کړي او غیر شرعی گزاره وهل ورنکی، نو کور به برابر او جوړي. بله مولوی صاحب محترم، تاسو یادونه وکړله چې نارینه ته بیرونی مسؤلیتونه سپارل شوي او زنانه ته د کور د داخل د چارو سمبالښت ور په غاړه دی. رښتیا هم ځینې وخت چې خاوند په کور کې وي، بیروزګار وي، نو کورنۍ کې یو ډول جنجال رامنځته کیږي د ښځې او د خاوند ترمنځ، په دې کې موافق یم. خو ځینې وخت بیا خاوند هم وظیفه لري او میرمن هم کار ته ځي، وظیفې ته ځي، دواړه وظیفې ترسره کوي، البته یعنی بیرون کار ترسره کوي د کور نه. په دغسې حالاتو کې څه ډول ستونزې پیدا کېدلی شي؟ شاید چې د کور کارونه په شریکه وکړي، یا نارینه یې وکړي، یا ښځینه وکړي، او شاید هغسې رسیدګي ونه شي، خو بیا لکه څه ډول ستونزې ستاسو په نظر د اسلام مبارک دین موږ ته وایي چې پیدا کېدای شي؟ یو خو احمدي صاحب نفس کار کول دي، او یو چې دی د ستونزو راولاړېدلې، دا جدا مسله ده. بلې، په اسلام کې د ښځو کار کول حرام نه دي. بلې، خو د هغې دپاره څه اصول او شروط دي. که ښځه کار وکولی شي، لومړی شرط دا دی چې د نارینه اجازت په دې کې وي، د خپل خاوند، د خپل خاوند اجازت په کې وي. او کله چې خاوند اجازه ورکړي، خو په دې شرط په اجازه خاوند هم د اجازې په ورکولو کې د ځینې صفات او مواصفاتو مکلف دی چې په دې شرط اجازه ورکړي. که خاوند په دې پوهېږي چې زما د ښځې عفت د سوال لاندې نه راځي، زما په حاکمیت کې مداخله د پردو نه راځي، او که محرم ورسره وي، محرم ورسره وي، یا زوج ورسره وي، یا محرم ورسره وي، او د ښځې عفت او حیثیت د سوال لاندې نه راځي، او د ده حیا د ګواښ لاندې نه راځي، نو دا به نارینه درکړي. که چې دا حالت یې درکړي چې زما د ښځې عفت هم ساتل کېږي، پردی نارینه ور باندې حکم هم نشي کولی،
او زما د زوجیت په حاکمیت کې د بل چا مداخله نه راځي. مثلا زوجم په د باندې حاکم دی او د چکم دفتر کې کار کوي رئیسم په د باندې حاکم دی. رئیس ورته وي چې څلور بجو پورې به ما سره وي او زوج ورته وي چې دولس نو ښځه به خپل کور ته راځي. نو دا خو ښځه داسې شوه لکه د دو حاکمانو ماتحت. یو که څه هم زوج نه دی خاوند دی نه دی ولی حاکم خو دی. نو حاکم حکم به مني او هلته ورته زوج دی. زوج ورته وي چې دی نه خو تا ته اجازت نه درکوم. نو حکم د زوج مقدم دی په حکم د حاکم باندې دی ولې هلته ځي. نو که چېرته داسې یو حالت وي چې ښځې باندې بل حاکم د ده د زوجیت په مسایلو کې د ګواښ نه متوجه کوي خاوند ورسره پکې راضي وي او د ده حیام د سوال لاندې نه راځي او ستر او حجاب هم سوال لاندې نه راځي. دی په وخت رسیدګي کولی شي او خاوند یې په ځان تکلیف برداشت کولی شي. د دې ټولو شرطونو په نظر کې نیولو سره ده سره محرم وي. نو بیا جایز ده چې ښځه کار وکړي منع نه ده. اما دغه پیسې چې ښځه اخلي دا د زوج حق کېږي. بیا د ښځې په دې کې تصرف نشته ځکه دا خو د هغې ماتحت ده. خو که چېرته دغسې صفات په پکې نه وي نو مروج معاصر وخت کې د ښځو کارونه په دفاترو کې کول بعضې نه غیر اکثر یې د زوج د حقوقو سره په ټکر کې دي. زه یو ساده مثال تاسو ته درکوم چې خلک پرې ښه پوه شي. فرضاً یو سړی دی او د هغه ښځه ده. ښځه په یو دفتر کې ماموره ده او دی په یو بل دفتر کې مامور دی او دی غواړي چې مثلا د ده ښځه دې په کور کې اوسېږي د ورځې لس بجې ښځې ته ضرورت دی د ورځې دولس بجې ضرورت دی. اول ته رئیس ورته اجازه نه ورکوي یا رئیس ورته وایي یا د دفتر مشر ورته وایي چې ته به درې شپې دلته یې زه به نه نوکریوالی دلته او خاوند ورته وایي چې نه ته به نه شي نوکریوالی لکه شفخانه کې آفرین دا به څنګه کېږي. خو دا خو اوس دا ښځه د دې نه ووته چې دا مستفرشة للرجل مامورة للزوج او مدبرة لحوائج البيت غنه ووته. نو په دې لحاظ سره په ښځو باندې فزیکي کارونه کول د ښځې د حیثیت د خرابېدو غیر بل شی نه دی. اما داسې کار که ښځه وکړي چې خپله شخصي کار ولري هملته خپل کور کې مینهخانه ولري هملته خپل کور کې دواخانه ولري هملته ورته زنانه مراجعین راځي یا په خپل کور کې تدریس وکړي آفرین هملته ورته شاګردانې راشي ترجمه وکړي درس وکړي نور درس ورکړي یا داسې انداز کې معلمي وکړي. یعنی داسې ماحول ستاسې هدف دا دی چې برابر کړي چې هغې کې هېڅ ډول د بل چا تصرف مداخله نه وي بل داسې که وشي. نو بیا خو اسلام د دې مانعت نه ده کړی. ولې ښځه کولی تجارت هم وکړي ښځه کولی شي مضاربت وکړي پیسې ولري چا مضاربت باندې ورکړي کولی شي چې مثلا چا ته خپل پیسې وسپاري چې په ګټه یې ورکړي په جایزه ګټه. نو دا کولی شي منع نه ده. ښځه کولی شي کور کې څاروي وساتي مال وساتي چرګان وساتي شی خرڅ کړي واخلي. تجارت او مضاربت او ګټه کول د ښځې منع نه دي. اما په معاصر وخت کې په دفتري کارونو کې کار کولو کې یو څه ملاحظات شته مطلقاً جایز هم نه دي ځکه د زوجیت حالت د منځه وړي او مطلقاً منم نه دي. بعض ځینې مواضعو کې ضرورت په وخت کې د ستر او د حجاب او د اسلامي اصولو په نظر کې نیولو سره کار جواز شته. ولې ښځه ګواهي کوي ښځه شاهده جوړیږي ښځه ډاکټره جوړیږي ښځه مثلا یو پولیسه جوړیږي یو کور ته مثلا عسکر ځي دې سره چې ښځینه پولیسه نه وي هلته د ښځو تلاشي څوک کولی شي طبعاً دې سره به یو ښځه خامخا ځي. خو هغه به دغه صورت کې دي چې زوج په دې مطمئن وي چې دې ښځې سره خپل محرم دی او خپل زوج ورسره دی او مکمل حجاب کې ده پرده کې ده او د پردي نارینه سترګې په ده نه لګي یو او د پردي نارینه د حکم لاندې نه راځي ځکه ښځه یوازې ماتحت د خپل زوج ده. او چې زوج یو حکم کوي او امیر بل حکم کوي نو دا د زوجیت د امور سره منافات لري بیا اسلام اجازت نه ورکوي. بلې مولوي صاحب خویندې راته په غوسه نه شي یو پوښتنه بله ده ځینې خاوندان د خپلو ښځو نه ډارېږي تاسې یادونه وکړله چې دا خاوندان تابع د ښځو نه دي ښځې د خاوندانو تابع دي که نه. یعنې ځینو ښځینه ځینو خویندو ځان داسې کړی وي په کور کې چې هغه خاوند بیچاره یې هېڅ نشي کولی یعنی هغه خپلواکي ته نه سلب کړي خپل لاس کې اخیستي یعنی دا هم اسلام د دې اجازه ته نه ورکوي. احمدي صاحب ګوره سړی چې ښځه کوي لومړی باید د نکاح کولو نه مخکې د هغې ټول اړخونه وسنجوي. پیغمبر علیه السلام په دې رابطه موږ ته همدا فرمایلي چې تنکح المرأة لأربع لمالها ولجمالها ولحسبها ولدينها فاظفر بذات الدين. اول خو داسې ښځه تاسو ولټوئ نکاح دپاره چې هغې کې کامل دین کامل دین چې ښځه کې وي نو خو کامل دین نه خبره ده. هغه ورته وایي چې د خپل خاوند خبره ومنه حتی که د پلار او د خاوند منځ کې خبره راشي نو خاوند به مني د پلار به نه مني د مور او د خاوند منځ کې خبره د خاوند به مني.
نو چې د خاون خاون د خاون دی نو دی به پیژندلې کنه د خاون حقوق به پیژندلې کنه د څه خزه چې سړی کوي نو دا به ما تحت د سړی سړی چې ورته د کوره بنوز دی بنوز بس تا متوع ده او سړی چې ورته چې لاړه شي زی به چورته چې د څه نه چې سړی ورته چې مزه خو دی سړی کور کې نه دی د سړی دفتر ته لاړ شي دی په داسې بازار باندې سر شي دا خو متوع خزه ده دا ته به مخکې بازار ته رسیدلی دا ته بازار ته رسیدلی نو دا ګناهګاره خزه ده په دې صورت کې به خزه ګناهګاره ده خزه ګناهګاره ده چې دی د خپل خاوند حق ضایع کوي ځکه د ده نفس د خاوند مرهون دی اوس د ده نفس او د خاوند مال د خاوند اولاد ټول ده سره امانت دي بیا نه شي کولی په خپل سره وګرځي نو کله چې سړی داسې حد ته ورسیږي چې ښځه پرې حاکمه شي نو دا د سړي په بېکفایتۍ هم دلالت کوي او په دې دلالت کوي چې سړي مخکې نه د نکاح په انتخاب کې غور نه دی کړی ګوره دا کم حالت چې داسې ټولنې ته راځي دا اجنبي فرهنګ دی د اسلام فرهنګ دا نه دی دا اجنبي بلکې غربي فرهنګ دی چې هلته ښځه او خاوند دواړه په یو انداز کې برابر دي هلته د تابع او د مطبوع حیثیت د منځه تللی ګوره مساوي کړي دي او هر مساوات خو عادل نه دی ځینې مساواتونه ظلم دی هر مساوات عادل نه دی ښځې د نر حقوق په اسلام کې عادلانه دي مساویانه نه دي مساوات ځینې وخت ظلم جنسیت بدل دی آفرین اوس دغه دیوال کې یو سړي کار کړی دی ګیلکار او دې کار کړی دی مزدور د ورځې 1500 اخلي ګیلکار د ورځې 1500 اخلي خو د دوی مزدوري خو مساوي نه ده حقوق یې مساوي نه دي او مساوي نه دي خو عادلانه دي ځکه مزدور په خپل حق باندې قانع دی او هم په خپل حق قانع دی مزدور خپله منی زه دمدې حقدار یم نو مزدوري مساویانه نه ده خو عادلانه ده بلې نو د ښځې او د خاوند منځ کې حقوق عادلانه دي مساویانه نه دي ښځه به ما تحتي سړی به ما فوقي الله هم دا حکم کړی چې الرجال قوامون علی النساء رجال مسلط او حاکم دي په ښځو باندې نو چې ښځه ځان حاکم کوي په رجالو باندې نو دې دا خو د دې سړي ژوند نه دی حیثیت نه دی بلې مولوي صاحب ځینې ښځې شاید شکایت وکړي چې تاسو ستاسو موضوع ټول همدا موږ باندې نیوکې دي راشو دې ته چې ځینې نارینه د خپلو بیبیانو سره بد سلوک کوي په کور کې یعنی څه حقوق چې دي څه امتیازات چې اسلام مبارک دین ورکړي دي یعنی داسې به ووایو چې هیڅ د انسان په نظر باندې ځینې بیبیانو ته نه کتل کیږي هغوی سره ډېره بده رویه کیږي که څه هم هغوی خپل پلار پرېښی مور یې پرېښی ورور یې پرېښی خپله ټوله کورنۍ د دې خاوند دپاره پرېښی خو دې خاوند کې دا اهلیت نشته دی چې هغې سره په مینه او محبت باندې بل ژوند تر سره کی ډیره بدره ویا او ډیره زشته ځینې وخت لا ځینې زنانه بیا داسې وی چې حتی تر ځان وژنې پورې رسیږي ډیره ستونزې ته پیدا کیږي واقعیت دی احمد صاحب دلته افراط او تفرید دواړه شته دي لا مخکې چې کومې خبرو کې دا خو افراط دی یعنی د ښځو د طرف نه تجاوز کیږي ښځه ځان په خاوند جګ ګڼي او ښځه د خاوند اطاعت نه کوي خبرې نه مني او ځان ته جګ ګڼي د خاوند اجازه پرته ګرځي دا افراط دی ولې داسې کوي تا خو د چا سره نکاح کړی نکاح خو تعهد دی چې ته به ماتحت د زوج یې د خاوند به یې د هغې اطاعت پکې د هغې د اجازې غیر د هغې د کوره مه ځه مه ځه او د هغه په مال کې هم خیانت مه کوه په خپل ځان کې د هغه امانت د خیانت مه کوه دا خو د دې په جانب کې دي ولې تفرید دا دی چې ځینې وخت نارینه لکه تاسو چې ورته اشاره وکړه نارینه ظلم کې دا په دې اطرافو کې دی دا افراط اکثر په خار کې دی او تفریط اکثر په اطرافو کې دی اطرافو کې دغه سی چې بعضې وخت زوج علم نه لري سړی علم نه لري پوهه نه لري استعداد نه لري ښځې ته پلار یې دی نیکه ورته دی کنځلې ورته کوي سپکې ورته وایي او یا د ترکاری په پخولو کې لږ مالګه زیاتو کم شي هغې حیثیت نه ګوري دا خو کبیره ګناه ده او سخترینه ګناه ده او ما مخکې چې حدیث ولوسته چې پیغمبر علیه السلام فرمایي خیارکم لنسائکم خو هم دغسې وخت کې فرمایلی دي چې ستاسو غوره هغه دي چې خپلو زنانو ته غوري زنانه سره اخلاق کول هغو ته سرګزش کول دا په حسن معاشره کې داخل نه چې وعاشروهن بالمعروف نا شمال ترمذی کې د پیغمبر علیه السلام عادات مبارکه ذکر شوي شرط به څوک ثابت نه کړي د الله نبی کوم بیبي وهلې ده شرط به څوک ثابت نه کړي چې د الله نبی بیبي ته کنځلې کړي خفه شوی ته دی یو وخت ته خفه شو بیبیانو سربیره غوښتنه کړې وه یو میاشت خفه شو قسم یې خوړله یو میاشت کور ته نه راتله خو یوې بیبي ته هم کنځله ونه کړه نه یې زشته کړې ما عاب النبی صلی الله علیه وسلم طعاما قط او نبی کریم علیه السلام په طعام چرته عیب نه دی لګولی نو هغه کبا اشتیا کې ده خوړ که نشتیا نه کې ده نه خوړ د افراط نه به زه دا ویم زه دا خبره ډېره کوم په ډېرو مجالسو کې چې زموږ په ټولنه کې یو افراط دا دی چې زنانه او ته څوک د پلار په مال کې میراث نه ورکوي
یو دا او حالان کی میراث د خزه حق ده سره چې مرشي خزه پات شي دوه حالت لري په حالت کې اتم برخالي بل څلورم برخالي او ودارنګ سره چې مرشي لوري پات شي درې حالت لري دیوی لور نیم مال د پلار مال کې رسی نو خزه کې چرتا پات شي وارث شي د میړه مال کې برخه اخري د پلار مال کې اخري د رور کې مخري د زوی کې مخري نو میراث ولا پښتانه نور کوي دا افراد ته تفرید ته ولې دا حق نور کوي دویم دا چې ځنه وخت پلرونه ورونه لګیږي د نکاح په وخت کې د ولور په نوم د زوم د کور نه په لور باندې پیسې اخلي دا حرام دي او دا بدبختانه چې په افغانستان په ډیرو ولایتو کې په دې باندې تعامل روان دی ما خو الحمدلله نه لکه انسان چې خرڅ انسان خرڅونه ده او د دې پیسې په څلور مذهب حرام دي هیڅ هم د دې جواز کول نه دی کړی حتی په ځینې ځای کې خو ملایان پی اخلي نو دا ګناه د خلکو په غاړه پرته ده ما په خپل ولسوالۍ کې الحمدلله خپلې قریې کې چې زه د خپلو قریو د خلکو نه ډېر خوشحاله یم تقریبا 30 کال وښ کال مخکې ما د خزو ولور د لور په سر پیسې بندې کړې نه نیم څوک نه اخلي ما خلکو ته ویل چې نه خزه په بدل ورکي او نه پی پیسې والې خزه دې د پاره نه ده پیدا شوې چې دا به د ورور په بدل دي د تره په بدل به دي دا بدلونه هم غلط هغه کورني اصول هم ورسره خرابېږي خرابېږي صاحب صحیح ده د نکاح په جواز کې څنګه هم چار جانب خپل مهر مقرر شي نکاح جایز کیږي ولې کم مفاسد چې پکې پراته دي کم بد اخلاقي چې پکې پراته ده هیڅ چا نه پټه نه ده او دارنګه پیسې د زوم د کور نه پیسې اخیستل رشوت حرام دی مردار دی یا د زوم د کور نه چې خسر اخلي د خوړې په نوم باندې وریجې او غوښه او غوړي او شانتي اخلي دا حرام دی ناروا دی زمونږ فقهاو لیکلي علامه شاملي کې ومن السحت ما یاخذه السحر من الختن بسبب بنته دا شدیدترین حرام دی چې خسر د زوم د کور نه مواد یا پیسې د لور په سر باندې خېلې د بل هغه د پښتني غیرت نم لري خبره ده چې ملمانه ستاوي او د بل د کورې راغړې وزره آفرین دا څومره نه مني پښتني نه مني د پښتو دود دم خلاف ده د پښتو دود دا نه وځي دې وشي بلکې څنګه چې سره د زوی په واده کې مصرف کوي خلور مولاد ده نو دغه په درې مبرخ مصرف ودی کې مکزم مې کو مصرف خو د زوم د کور نه پکې مصرف نه ماخله نکاحونه چې کله آسان شي او مفت شي زناګانی فحشا او د خطو تختول دا مصیبتونه ختم شي دا ختمیږي هغه قومونه کې زناګانی فحشا ډېر دي شرطه چې د خزو ولور جګ دي که تاسو د جنوبي ولایت تلاش ما ته ډېر شاګردان کیسه کوي ډېر ځوانان لاړل خارج ملکونو ته او ځکه چې سخر ته لس لکه افغانۍ غوړې سره نشته مجبور دی لندن ته لاړ شي خپل کور پرې دی ولته پیسې وګټي د خسر جب ډکي ځنه داسې شو چې غلاګانې وکړي زنه خپل سرونه قرباني کړل قرباني کړل ودلار کې تاسو ګورئ چې قرباني کړ دا ولی خو سر ته لس لک روپۍ غوړي دا واده کولې نشي مجبور دي چې غر ته لاړ شي مجبور دي چې مړ شي لاړ کی دا ولی دا زه د علماونو په دې کې ګیله کوم چې منبر په دې مسالو باندې ولی ګرم نه ساتلې ولی خپل مسلمانان په دې باندې پوکي حالانکه د لور پلار ته دا پیسې پاتې کیږي نه ځکه چې دا به سبا زوی ته خزه کوي بلی ته اخلي دا بل نه واسه بل ته ورکي نو دا هیڅ فایده نه کوي دنیا کې فایده نه کوي د آخرت لپاره لوی ضرر او تاوان دی دا زموږ د ټولنه کې شته دی همدغه رنګه اختطافونه خلک کوي بانکونه جوړ کوي غلاګانې کوي موبایلونه تختې دا ولې کوي دا ځنې خو داسې شوي چې د واده نه باد کرداره شوی ښځه بیچاره دلته پاتې ده پیغله ښځه یې پرېښي او دی په غرب کې پروت دی کفري بل اسلامي هیواد کې پروت دی ښځه یې پاتې ده ټولو علما زما دا خبره اوري اسلام کې واده والا سړي ته د څلور میاشتو نه زیات د ښځې اجازې پرته هیڅ وخت کې سفر کول روان دي څلور میاشتې بعد څلور میاشتې پورې خوده کنټرول دی شي خو ته کنټرول نه کیږي بله شیخ صاحب محترم کرا شو دی ته چې یو کورنۍ د خپل کور لپاره څه ډول اصول وټاکي که مشخص وي مې چې یعنی څوک کولای شي چې دغه کور ته تګ را تګ وکړل شي به د اجازه داخل شي او دغه کور د زنانه او سره ناسته پاسته کولای شي احمد صاحب دا خټیر واځي مساله دا شاید عوام مسلمانانو په دې پویږي چې خزه سره کې ناسل د خپل خاوند دې ته زوج وي بله او د خپل محارم شرعیه او بل څوک ناسته ولاړه او نه دوتل نشکول محارم شرعیه عبارت د هغه محارم نه ده چې د خزه دایمي نکاح سره حرام وي که موقت نکاح سره حرام او به نشي کې ناسته وسره موقت دې ته چې کدا خزه دې په نکاح کې واغې سر نکاح نشي کولای کدا مړ شوی دې طلاق ورکړ نو هغه سر به نکاح کولای شي نو داسې خزه نن باید نارینه نه باید ستر وکړي حجاب وکړي لکه خینه لکه د خپل کډې ترور یا خورزه یا وریره دا واجب ستر دي سړی کولای شي فقط هغه خزه سره ناسته ولري چې دا یا پلار دی
یای نکه ده یای زوی ده یای ورور ده یای المسای ده یای وراره ده یای خورایی ده یای بنزه ده دا کولیش دا دین اخواتا ایت چا تا جایز ندی چه دا نور خسر ملاقاتو که ناستو که حتی پا لاس تریبوش بسرو جی لکلی ور لکلی ورزه لکه ماماز وی کاکاز وی ترورز وی ترز وی د خزه د ترز وی د خاوند د ترز وی د خزه خپل د ماماز وی د خزه د خاوند د ماماز وی د خزه اوخه د خزه د خاوند اوخه د خزه د خور خاوند یا د خزه د خاوند د خور خاوند چې د خاوند کوم خور دغه خاوند د ټول نه خزه د خزه ستر او فرض بردا کول فرض دي زکه دا په محارم شریف کې داخل نه دي بلې شیخ صاحب محترم کرا شو دی ته چې زینی داسې کورنۍ هم شته ده چې وایي چې را دا زما بدر خوانده ده یعنی زما پلار د ورورې لاس ورکړي یا مې ورور د ورورې لاس ورکړي بیا داغي کور زنانه ټول تن ستر نه کې د کور په منځ کې کې نه ولي او تن را ټولي وې دا بدر خوانده ده دا کم اجازه لري بل احمد صاحب دا خو ډیره غلطه خبره ده او د اسلام د اصول نه خلاف ده او دا دیو قوم یا دیو شخص په سخت جهالت دلالت کوي دا بیل خبره چې انما المؤمنون اخوة مؤمنان نارینه او ښځې ټول سرونه خویندې دا بیل مسله ده اما د نکاح د پاره او د حجاب د پاره خپل اصول معلوم دي بالکل د پښتنو په معاشره کې دا خبره غلطه ده چاته ضروره لاس ورکول دا لاس ورکول په دې ښځې دام ناروا دي او په دې ورکول نه هغه د خور ګرځېږي او نه دا د ورور ګرځېږي او نه د اجنبي سړي کور ته راوړل دا جواز شته هېڅ جواز د دې خبره نشته او پر دې خزه تلاش ور کول هغه سره خلوت کې کنه اصل خبر ور سره کول دا حرام دي ناروا دي متاسفانه زمونږ په ټولنه کې دا شته وده ته درو لاس ور کړي یا دا د پلار ته درو لاس ور کړي کور ته راځي یا خپل خزه ته لاس درو ور کړي یا د پلار ته دا غوړ ته دا ډاډه نه وځي کور ته دا سه لکه خپل کور ته چې نه وځي دا ډیره غلطه ده همدغه سي ترتیب باندې زنه خو دای د نکاح پلار دي اسلام کې نکاح پلار به خي نه اخو یو وکیل په نکاح وخت کې خزه وې پلانې وکیل شو مجلس ته نشم بلی نو هغه مجلس کې وای چې بس ما دا د خځو وکالت وکړ او فلانې د فلانې لور ما دغه فلانې ته په نکاح ورکړه نور مکلفیت نه لري بس هغه مجلس کې وکالت ختم شو د نکاح وکیل ته د نکاح پلار ویل دا پلار ویل ډېر غلط دی او نه پلار ولی په دې ثابت کیږي بلکې کوم حرم نه نکاح نکاح پلار سره جایز دی بلې مولوی صاحب کرا شو دی ته چې د یوې کورنۍ لپاره ستر او پرده څومره ضرور ده ځینې کورنۍ داسې وي چې په کور داخل کې ستر او پرده کوي خو کله چې بچا کره واده ته ځي یا داسې ځای وي چې هلته د الکانو په باندې نظر ولګېږي په دغسې حالت کې بیا ډېر مشکلات جوړېږي ډېرې ستونزې جوړېږي د کورنیو ترمنځ ممکن چې په دښمنیو هم سره ځینې خلک واوړي ځکه هغه حجاب مراد شوی نه وي په هغه ځای کې نو بیا ترې نه یو ډول فساد جوړېږي ستر او پرده څومره ضرور ده بلې احمدي صاحب په اسلام کې ستر او پرده فرض ده څه مستحب او سنت خبره نه ده په تر کې سړی سخت ګناهګاریږي هم ښځه ګناهګاریږي هم نارینه ګناهګاریږي او د چا نه پرده کول عیب ګڼل باندې سړی کافر کیږي احسن فتوا کې رشید احمد صاحب لیکلي که څوک د خپل پهلوانو نه ستر کول عیب ګڼي نو دا وایي کفر ته وځي ولې ستر خو د الله حکم دی نبی کریم علیه السلام د ټول امت د پلار حیثیت لري خو د الله حکم او چې د امت بیبیانو پیغمبر نم ستر کو نو د پیغمبر په خیالات کې غلط خیال بیخي راځي نه د ستر دا مطلب نه دی چې د چا پړه کې په غلط نیت راځي نه که بیخي صحیح نیت والا سړی وي متقي ولی والله وي بیا به د ښځه حجاب کې پرده وکړي د الله حکم دی نو دې دا معنا نه چې بس دا نیت به غلطي متاسفانه زموږ په ټولنه کې بیا هم دغسې یو ستونزې شته دی خو په داخل کې ستر کوي او چې کله مجالس بیا نه کوي ګوره یو خبره چې خویندې پرې خفه هم نشي د اسلام اصول دي هېڅ وخت کې ښځې ته جایز نه وي چې هغه ودونو ته لاړه شي هېڅ وخت کې ښځو ته جایز نه وي چې مړو ته لاړه شي زموږ په ټولنه کې تاسو اورئ وایي د ښځو فاتحه فلاني په کور کې ده او د نر فاتحه فلاني کې ده ښځو ته د فاتحې څه ضرورت دی که بیا خامخا د ښځو خپلوي نږدې وي او رشته داران وي زنانه دې خپلې زنانو ته ورشي خپل نارینه محرم به ورسره وي او نور نارینه به بل دي کې ناستې ښځې ته په خپل ماحول کې ناستې لکه خور د خور سره کښېني خو د خور د خاوند نه به دا ستر کوي د هغې د کډې نه به د ده نه به ستر کوي خاوندان نه به سره خپلو کې ستر کوي او خویندې خپلو کې سره ملاقات کوي ځینې زنانه مولوی صاحب په کوڅه کې د خپل خاوند نه ستر کوي خو د نورو نه نه کوي
لکه په کوڅه کې رواني چا دریجې کړی وي خلک ورته ګوري هیڅ خبره نه کوي خپل خاوند راغې د کور کس راغې بیا ستر شروع کوي دغه دام یو جهالت دی خود احمدي صاحب دا خود جهالت دی ځنې زنانه چې دی هغه غاڼا او زیورات خپل خاوند ته نه استعمالوي خو چې بل دي ته دې استعمالوي حالانکه زیورات دي لپاره چې ښځه خپل خاوند ته ځان ښایسته کړي خو د خپل خاوند په مخ کې د یو ملنګې په څیر ګرځېږي خو چې کله واده لځي یا مړي لځي تمام زیورات په ځان واچوي او همدغه علت هم وي چې بیا هغه کور کور کې ژوند تریخ وي که نه او د ښځو هره اجتماع په مفاسدو کثیرو باندې بدلېږي ګوره یوه ښځه که د ډېرو ښځو منځ کې کښېني بېرته چې راځي اخلاق به یې خراب وي ځکه د ده به دومره ګاڼه نه د بل چا به یې ډېره ګاڼه لیدلې بیا خپل خاوند ته وایي تا ماله څه کړي وګوره ما پلانې ولیدله دغومره د درې لکه روپو ګاڼه وه پکې بیا نه وي نو خاوند ته سردرد جوړېږي خاوندانو ته زما دا توصیه ده چې ښځو ته لوی اجتماعګانو ته د تلو اجازت ورنه کړي الا مګر د ضرورت په وخت کې چې ډاکټر ته لاړه شي یا خپل ډېر نږدې اقربو په حجاب کې لاړه شي هغه جواز شته خو په عمومي سطحه باندې هوټلونو ته تلل ودونو ته تلل جنازو کې تعزیتونو کې شرکت کول دا بالکل ناروا دي او حجاب هم د سوال لاندې راځي بلې مولوي صاحب د خپلې کورنۍ دپاره څه ډول اصول باید سړی په نظر کې ونیسي تر څو ژوند د ستونزو او مشکلاتو نه راوځي زما په نظر که د خپلې کورنۍ هغه تصویر په ذهن کې راوړي او زموږ لیدونکو ته یې واضح کړي چې دغسې باید تاسو ژوند وکړي او دا خو ډېره ښایسته خبره ده احمدي صاحب داسې سړی باید ژوند جوړ کړي چې خپلې بیبي ته خصوصي توصیه وکړي او خپل کورنۍ ته خصوصي توصیه وکړي په جدي ډول باندې چې مثلا د کور نه به زما د اجازې غیر نه ځي او زمون کور ته چې څوک راځي نو چې کوم غیر محرم خلک د دې په اجره کې کینو هغې ته به ته نه راځي که زما د ترزوی دی که ښځې ستا د ترزوی دی که زما د ماما زوی دی که ستا دی دې ته مه راځه باقي زما پلار راځي که ستا پلار راځي ورور دې راځي نو که راتلی شي تا هغې سره کېناستی شي دا په ځانګړي ډول زنانه ته د حجاب په رابطه باندې ټول شرعي ټول اوامرو ته شرح شي یو دا دویم دا چې زنانو باندې د حجاب د تاکید نه وروسته د مونځ د تاکید دا وشي د اعمالو چې مونځ پنځه وخته په پابندۍ سره د خپل کور نه ونه وځي شرعي حقوق یې پوره شي جامه نفقه سکنا کې هیڅ قسم کمبود رانه شي او د هغې چې کوم شرعي ضرورتونه په کور کې پوره شي دا ټول باید توصیه کړي ستا ګوره دا حق دی ما پوره کړی دا دې حق دی مهر را باندې دا دې مهر دا واخله مهر دې واخله او جامه دې داده نفقه دې داده دا دې کور دې دا دې زید دې دا دې بچیان دې زما دې یادې پرته به نه وځي او زه چې چېرته ځم نو زما په غیاب کې تا ته د هېڅ اجازه نشته زما د اجازې پرته کوم حرکت وکړي چېرته لاړه شي دا خپل کور کې باید داسې وشي نو بیا که کور ته زنانه راځي یوازې دا نه چې د پردو نارینو نه زنانه حجاب وکړي فاسقې فاجرې او نامعلومه ښځې هم کور ته به راپرېږدي ځکه الله تعالی لکه څنګه چې د یوې زنانه حجاب د نارینه نه فرض کړی د نیکامل مؤمن زنانه هغه مکلف کړي چې د فاحش او کافر ښځې نه صدر وکړي بلې مولوي صاحب یوه پوښتنه د وروستۍ پوښتنې په توګه کومه که چېرته په یوه کورنۍ کې اسلامي اصول نه مراعاتېږي د ژوند د تېرولو او په یوه بله کورنۍ کې دا ټول هر څه مراعاتېږي نو ګټې او نقصانات په څه وي سره بلې نقصان د دې خو چې کوم کورنۍ کې اصول د شریعت دا عملي کېږي نو دا کورنۍ به هیڅ وخت نه خفه کېږي څه امتحانات پرې راشي خو نتیجه به یې خوږه وي د دنیا او د آخرت په لحاظ سره کومې کورنۍ کې چې نه مراد کېږي که ظاهرا یې په ظاهره باندې کور جوړ وي خو د آخرت په لحاظ خراب دی تاوان د هغه چا دی چې شرعي اوامر نه پوره کوي او کوم خلک چې شرعي اوامر پوره کوي او تا نه غواړي چې ما سره مړی ژوندی زما په اصول وکړه زما په کور کې دا اصول دي چې بس ښځه مړي ته لاړه واده ته لاړه ته د شپې که شپه یې که دوه شپې دلته وي خو ستا چې ما کره زنانه راځي دا به م شپه دوه شپې دلته کوي په دې اصولو چا سره جوړښت مه کوئ که دې باندې خفه کېږي بالکل یې خفه کوي دا خفه کول عین زموږ د دین حکم دی چې د دین خلاف څوک د نه خفه کېږي خفه یې وساته ګوره پروا ساتل پکار نه دي بس زه خو تا سره د مړی ژوندی کوم زما زنانه درله ستا زنانه سره تازیه توکه کېناسته خپله یې د خورې ده ترورې ده خپل اصول د هغې د اصولو د تاثیر لاندې رانه ورسېږي آفرین تا اصول باید د هغې د اصولو تاثیر لاندې رانه شي او که راځي او درسره نه مني بس تعلق قطع کړه دا تعلق قطع کول عین بغض فی الله دی بس داسې ظاهری تعلق در سره ساتم صله رحمي در سره کوم مړی ژوندی کوم صله رحمي نه قطع کوم ولې بېدینه اصول قطع کوم بلې نه په بېدینه درځم د دین خلاف نه درځم خو د دین خلاف کور ته څوک نه راپرېږدم د دین په اصولو درځم د دین په اصولو راځه زه درځم ستا اجره کې کینم
مړی ژوندی سره کوم ته به راځې زما حجره کې به کښېنې مړی ژوندی به کوم داسې راسره کې فبه نیکه زه خپل اصول ستا د خاطره نشم ماتولی. بلې جزاک الله ډېره زیاته مننه قدرمن شیخ صاحب ضیاءالله حکیمي چې د کورنۍ اصولو په تړاو مو زموږ د پوښتنو ځوابونه راکړل. مهرباني صاحب تاسو ته مننه. الله ډېره مننه. د شرق ګلوبل ټلویزیون او شرق راډیو ډېرو درنو او زړه ته رانږدې لیدونکو او اورېدونکو دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه. تر بیا چې د یوې بلې خپرونې په وړاندې کولو سره زه حامد احمدي ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم. تر هغې مو په پاک رب سپارم. الله مو مل شه. د شرق تلویزیون ټولې خپرونې په یوټیوب چینل کې زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ ترڅو تازه او په زړه پورې خپرونې وګورئ.